ترندون کو بیا هم خراغ لاست انجینر سیب غوړم یو ځل بیا و پختمه کده شی بیا د زموږ د دردون کې چې وقفینه مخې زنګ وهلې او خغر سمې دغه پختنه تم تاسو جواب ورکړي دلیل څه دی ولې نه دي توانېدلې دوه میاشتې په اوږدو کې دوی کابینه معرفي کړي خپل منځي شخړې یو دلیل کېدای شي اما دغه شخړې څومره زیاتې دي ستاسو په نظر باندې د دواړو مشترانو ترمنځ ادب عبدالله عبدالله او اشرف غني احمد زینه ده درسته ده د سمې ورور سلامونه ته وعلیکم سلام وایم دا چې هغه وویلې چې پارلمان ناکاره ده زه به دغومره سمې ورور ته ورته وایم سمې وروره که کارګر سړی مرامارې پي کړی کوم تکړه سړی ته کوم اهل ته رایه ورکړي کوم نااهل ته دا بیرته تاسو ته درګرځي راتلونکی کال ته نوې ولسی جرګه جوړیږي او خدای دې وکړي چې اهل کسانو ته رایه ورکړي او د تاسې په زړه کسان دلته راشي خو یوه خبره زه درته وکړمه لکه چې دا خلک حکومت د ولسی جرګې په خلاف باندې دا د کرزي حکومت ټول د ولسی جرګې په خلاف دومره مفسده جرګه نه ده لکه زموږ پخواني ولسمشر صاحب چې دا مفسده معرفي کړله بهر حالت اجرایه قوه دوی سره و موږ بیا هم قانون پاس کړ چې راتلونکي شورا ته دې باید تعلیم یافته کوالیفایډ خلک را معرفي سي متاسفانه بیا یې په مشرانو جرګې کې مخه ونیول شول مختلف مشکلات دي له یوې زاویې نه چې نشو کتلی له مختلفو زوایاونه چې موضوع بررسي کړو نو دومره به بېکاره هم نه وي خو به هر حالت که بېکاره شي او که تکړه شي بیرته تاسو ته راځي راتلونکي کال ته امادګي ونیسئ تکړه او کوالیفایډو خلکو ته هغه ورکوئ درسته ده زه خو دا نه وایم داخلي مشکلات په افغانانو کې شته ژبني اختلافات قومي اختلافات دا ټول د دې باعث کیږي چې زمونږ د انکشافاتو هغه مخه ونیسي یو د دې ټولو نه لږ لږ خو ډاکټر صاحب اشرف غني په بهر هغه کې مصروف سفرونه یې وکړل په دې دوو میاشتو کې دننه خو به هر حالت هغه ټیم چې جوړ کړی و هغه ټیم هم څه ووایو هغه ټیم دې توانایي ته ونه رسېدي چې دا دواړه کسان سره متحد کړي دا بیا هم یو د عبدالله عبدالله او د ډاکټر صاحب اشرف غنی دا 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 مخامخ او جدا جو هغه ځانګړې ناسته وه چې بالاخره دې موافقې ته ورسېدل که بیا یې هم دې ټیمو ته دا خبره پرېښې وای ټیمونو دا خبره نه شو حل کولی هر سړی د قام ژبې سمت یا د هغه له تاثیر لاندې راغلی یو نو په دې خاطر زمونږ هغه کابینه لږ وځنډېدل. یو بله پوښتنه به هم ولرم وایي موږ یو بل لیدونکی ښاغلی عبدالرحمن ټلیفون په کرښه ده. السلام علیکم مهرباني. السلام علیکم عبدالرحمن ازرکان در سره کابینه تماس کړم. مهرباني ښاغلی عبدالرحمن تاسو صاحب خان صاحب ته سلامونه وړاندې کوم. صاحب خان صاحب لږ پوښتنه وه. ښه مهرباني. چې دا د لوګر ولایت د لوګر ولایت وکیل ده او د لوګر ولایت د ادرت ولسوالۍ کې وضعیت امنیتي وضعیت بیخي خرابه ده او ورځ په ورځ هغه خرابېږي وضعیت او دوی په پارلمان کښې ورځ هم هغه ګوانه ورځ چې د ادرې وکیل هغه راغوښتی وزیر او پوښتنه چې وکړي دا ولې تاسو دولت ته توجه نه کوئ؟ وزیر خو نه راځي عبدالرحمن صاحب. ښه دا وخت نه له اول سر نه چې دوی پارلمان ته وکیلان شوي دي دا په وضعیت خرابه ده. څو ورځې مخکې په ادره کښې یو انتحاري حمله وشوه 50 کسه ملکیان کښې ووژل شو زخمیان شو مړه شو خلک تیکه شو دوی یوه ورځ هم خپل غږ اوچت نه کوي. په خیر اوسئ ډېره مننه حتمن دا ځواب به ورکړي. یو موضوع چې د یادولو وړ ګڼمه ستونزه اصلي دا ده چې کابینه سرپرسته ده او ملي شورا هم په تیرو کې دغه غږ خپل اوچت کړی و چې دوی په وار وزیران راغوښتي دي ولې هغوی وایي چې زموږ مسؤلیت نه ده. اوس ستونزه همدا ده یو میاشت بل به هم دا وضعیت همداسې دوام لري همداسې به یې انجینر صاحب یو میاشت بل به هم وضعیت دوام لري؟ بلکل هغه د وزیران قطعا ولسي ځان مسؤول نه ګڼي چې دلته ولسي جرګې نو اوس معینان دي معینان به ځان مسؤول ګڼي معینان به دلته راځي او خو که دوی نه راځي مونږ پسې ورځو. د دې عبدالرحمن په هغه جواب کښې به درته ووایي عبدالرحمن خانه که هغوی نه راځي مونږ پسې ورغلي یو. عبدالرحمن خانه تېره تقریبا 10 ورځې کېږي چې په دو هیلیکپټرو کښې مونږ له دې جي نه پرواز وکړو او هملته لاړو او د ډاکټر صاحب اشرف غني د خواخوږي پیغام هملته د ازرې خلکو ته د ازرې په ولسوالۍ کښې هغه شهیدانو وارثان د معیوبینو وارثان یغو سره مو مخامخ خبرې وکړلې. عبدالرحمن صاحب یوازې ازره خو هم نه ده په ټول افغانستان کښې پرون بله ورځې د پکتیکا خبرې واورېدلې هغې نه مخکې د هلمند خبرې واورېدلې هغې نه مخکې د لوګر په امنیه قمندانۍ کښې د انتحارونه په کابل کښې دا پرون او څو ورځې په دې دو هفتو کښې دننه یولس انتحاري او بمي چاودنې دلته شوي دي دا ټول د دې باعث کېږي. عبدالرحمن خانه ازره هم افغانستان یو جز ده بلکل د ازرې غم مې خوړلی ده که مو نه وای خوړی زه په خپله ته به هلته ازرې کښې نه وې که نه شاید ما او تا سره لیدلی وای نو په دې خاطر باندې د تا جواب سوال ته
انجینر صاحب انجینر صاحب اصلي څنګه پام دی کې تاسو می ویلې چې سرپرستان دی وزیران او تاسو ځوابایلو ته نه راځي اصلي څنګه هم ده یعنی کچیر کابینه معرفي شوې په تیر دوه میاشتو کې امکان درلود چې امنیتی حالت ښه شوی وي د خلکو ژوند هم ښه شوی وي وزګارتیا کچ هم یو څه چشو ځکه چې اوس ټول مقرره ټول څه بند دي برست هم بند دي وضعیت په ټاپ ولر ده ټول وضعیت په ټاپ ولر ده مخکې تاسو اشاره درلودل چې اصلي ستونزه ده د دوه ډلو ترمنځ وشو دوی قومي اختلافات تلمن وهله اوس خو یوازې دغه دوه رهبران یا دوه مشران سره هوکړه ته رسیدلې دي دوی بیا خپل ټیمونو ته مراجعه کوي او له ټیم څخه به اشخاص غوره کوي هر یو ځان ته ټیم لري بیا به اختلافات را منځ نه شي خپل منځي اختلافات دا هر یو به خپل منځي اختلافات سره مخ نشي په جای سوال ده سل په سلو کې واقعا معقوله ټول افغانان هم دغه خبره تشید دواړه ډاکټران دواړه مشران د موافقې ته رسیدلې دي چې هر ټیم نه چې هر څوک ماری پکی اهل کسبه ماری پکی چې دا بالکل مونږ ته قابل دی قبول ده ان شاء الله ټول اهل کسان که هر څوک راغله خو افغان ده کانو که د هر ټیم نه راغی خو افغان ده کانو همدغه افغان چې اهلي که اهل وي او ټول د یو قوم نه راسي دې کې څه مشکل مونږ لري خو دوی اهل کسان ماری مشکل اصلي مشکل دا ده چې تاسو وینئ چې د خاغلی عبدالله په ټیم کې څومره کسان دي څومره ډلې ټپلې سره یوځای شوي دي د خاغلی اشرف غني په ټیم کې څومره ډلې ټپلې سره یوځای شوي دي مخکې تاسو اشاره درلودله چې هغه دوه ټیمونه چې دوی لخوا جوړ شوي وو د کابینه جوړولو لپاره دوی قومي اختلافات تلمن وهله آیا اوس چې دوی قومي اختلافات هغه وخت لمن وهله له دې وروسته به دوی آرامه پاتې شي ما خو بالکل د شتاپه نه دی پیول یوازې قومي نه دی ژبني او سمتي دا بنا په هر تقدیر هغه شخصي فکر شخصي ګټه دا ټول سره یو ځای سوی دی بلاخره دا موضوع دی اخو د دوه ټیمونو ترمنځ اوس خپل منځي اختلافات اوس خبره پدې کې ده کدا بالکل 55% قبولم کو دا 55% به هغه خپل ټیم ته قناعت ورکړي دا به خپل ټیم ته قناعت ورکړي بالاخره د موږ اهل کسان په کار دي دوی عبادت ژوند دي خدای ته ژوند دي ملت ته دا پرون تیر شپه هم دا کړی دا چې تکړه کسان زړه کابینه بنوي نوي زړه کابینه نه به خلق نه هغه کوي نوي کسان تکړه کسان اهل کسان دا زبیر ترازم بیا انجنیر صاحب اهل کس ماری پیشی کدی هر جبه نی خبرم داد افغانان خو مشکل نه لري کنه افغانان مشکل نه لري د قومي ټیکداران مشکل لري چې د قوم په نامو باندې تل پورته ناز یا وي مشکل لري او یو بل لیدون که زموږ ټلیفون کر کړه کاغره سلیم شیرزاد سلام علیکم مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه حالې سر خیرت دې سلامونه سر خو تاسو اوس محترم دلمت خیر اوسئ خیر اوسئ شیرزاد صاحب نور لیدونکو باید زنګ وهي دغو نظرونه باید واخلو
مونږ هم ځینې پوښتنې لرو انجینر صاحب نه دوی پوښتنې ته به ځواب ورکړي بیا زه خپله پوښتنه مطرح کړم. شهزاد صاحب سلامونه ته دی. وعلیکم سلام وایم. اول خو خبرې خو ولاکه ډېرې غواړي په دې افغانستان کې په دې خړ پړ افغانستان کې ډېرې غواړي غواړي خبرې خو ولاکه نه یې غواړي خو به هر حالت د امنیتي تړون هغه مونږ ژر نه ده پاس کړی. صرف تاسې هغه شارټ کټ یې ولید. مونږ په کمیسیونو کې په دې باندې بحث کړی ده. دا اول کمیسیونونه ته ځي. له کمیسیونونو نه چې پاس کېږي باندې هغې تالار ته راځي. تالار ته چې راشي په قوانینو باندې بحث کېږي په اختلافي موضوعاتو باندې په توافقنامې باندې بحث په هغه کې لیکي یا به یې ردوو یا به یې قبلوو. نو په دې خاطر باندې د تا د سوال په جواب کې دا بحثونه پکې شوي دي. بحثونه پکې شوي دي په کمیسیونونو کې. نو زه خو اوس هم د همغې هغه وایم اوس هم ده څه زمونږ داسې وکیلان دي. زه د عدالت طرفدار یم. په هغه وخت کې چې هر یو وکیل ته ما وویلې چې باډي ګارډان دي ورته دوه دوه ورکړلی شي د عدالت طرفدار یم. اوس هم یو وکیل د تاسو یو وکیل ده. یو سلو درې باډي ګارډان لري. د ما غوندې یو وکیل چې ده هغه هماغه خپل څلور باډي ګارډان لري. دا هم چې کله مو خدای په خیر سره ده دغه به هم رانه اخیستلی کېږي. نو هغه سره چې یو سلو دوه دي دغه یو سلو دوه دي په څلور دوه دوه کسان ورکړي چې تقریبا یو پنځوس کسانو ته ورسېږي. مونږ د عدالت طرفدار یو. مونږ د دې نه یو که بیا یو ته هم نه ورکولی کېږي بلکې ټولو وکیلانو ته دې په یوه سترګه وکتلی شي. دا د کرزي حکومت و. دا د کرزي هغه و چې طبقات ایجاد کړل. په وکیلانو کې دم طبقه وي. په وزیرانو کې دم طبقه وي. په قومندانانو تا د هغه په هکله وویلې چې نصاب نه یې پوره. وروره هغه څوک چې نه راځي هغه ته هغه ته تا رایه ورکړې ده. راتلونکي انتخاباتو ته کوشش وکړه دغه سړي ته رایه ورکړه چې هغه تل هغه وي. په هر حالت بیا هم قانون مونږ او تاسې د قانون ماتی یو. قانون کې چې نصاب پوره شي جلسه به شروع کېږي. په هر حالت نصاب پوره کېږي. په هر ټول قانونونه چې پاس شوي دي په نصاب پاس شوي دي چې کوم ورور نه ګیله من یې او هغه نه د ګیله راځي آینده کې هغه ته ووټ مه ورکوه. مننه. آیا ډاډمن یاست چې دغه یو میاشت وخت چې ورکړل شوی ده دغه یو میاشت په اوږدو کې به د خپل منځي اختلافات چې هغه د قومونو په نامه کسان دي په دواړو ټیمونو کې د ژبو په نامه دي او هر څوک چې دي او دوی په یو ډول سره لمن وهله هغه مخکې کمیټه چې دواړو خوا رامنځته شوی وه دغه اختلافات به حل شي؟ که رښتیا درته ووایو مونږه منفي بافي نه کوو. یو سړی تل منفي باف نه. واقعیتونه خو باید ووایو. واقعیتونه باید وویل شي. پرون د دوی د سایکالوژي نه بېګا داسې معلومېدله. عبدالام د خپل ټیم سره د اول معاون دویم معاون ورسره و. ډاکټر صاحب اشرف غني سره معول او دوهم معاون و. د دوی د روحیات مونږه لږ څه دا سایکالوژي ویلې ده. د روحیاتو نه داسې معلومېده چې دا دواړه سره خوښ دي. نو مونږ یې هغه ډېرې وړو وړو نقطو ته ګوته ځکه ناغ کوو چې دلته وړه نقطه اوس دلته منفي بافي وکړي بهر ته دې نه بیچارهګان چې دا اوس چې دا ناست دي دوی ډېر فل ټایم مصروف دي. ډېر ټول داسې مصروف دي لکه د شاتو مچۍ. نو اوس دغه د هغه حالت نه وای پکې راغلی. دا د لندن د کنفرانس ممکن دا یو هفته نور هم څلور هفتو درې ته نه وای غسی شاید په دوه دوه نیم هفتو کې هغه شوی وای. نو اوس د دوی د روحیاتو نه مونږ بیا هم دغه شل شپې ورته ورکوو. مونږ دا شل شپې باوجود دي چې غیر قانوني ده. باوجود دي چې مونږ تنبلي او کسالت کوي. باوجود دي ټولو مشکلاتو دغه شل شپې دي بیا هم دوی ته امتیاز وي. اهل کسان دي بیا هم راځو. انجینر صاحب مونږ یو بلیدونکی ښاغلی حاجي علي احمد ټلیفون په کرښه ده. حاجي صاحب السلام علیکم. مهرباني. السلام علیکم ورور تاسو او ستاسو مېلمه ته او لیدونکو ته ښه ورځ. د جناب وکیل صاحب په ډېر احترام موږ باید دغه اصلي موضوع نه رانه تیر نه شو. وګورئ که دولت یا حکومت یا رئیس جمهور یا رئیس جرس هر څوک مری پ کوي که د موږ پارلمان یا وکیلان وطن دوسته خلک خو دا د ده فلتر د همدغه پارلمان د فلتر نه تیریږي که نه. خو د موږ مشکل اوس په دې وزیرانو کښې نه ده چې دوی نوې څهرې معرفي کوي یا پخواني معرفي کوي یا ښه معرفي کوي. خو که دلته اوس اهل کسان وایي د موږ به مشکلات نه وو. خو هغه جینه به وکیل راځي پارلمان ته او دې فلتر نه به تېرېږي. اوس په دغه فلتر کښې دومره مشکلات دي چې دا پخپله د دا فلتر د مکروب نه ډک ده.
اوس دموږ مشکل په همدغه کې ده که دموږ دغه پارلمان پارلمان وایي خو موږ خو هېڅ مشکل نه درلود رئیس جمهور دې لاس هر څوک چې معرفي کي خو دلته به رد شوی اوس دلته چې وزیران راشي دلته بیا دوی په خپلو منځ کې په پیسو کې او په دې کې په هغو کې سره لګیا شي او ټول سیستم سره خرابه کړي. دا یو کوروادن یو بل سوال مې د جناب وکیل صاحب دا د لوګر ده وګوره دا وکیل محترم صاحب ته دا معلومات ستاسو د لوګر د خروار د ولسوالۍ په دا دیارلس کالو کې غرق څه تباه شه کم از کم 1500 کسان په دې ولسوالۍ کې دا د بېګناه کسان مړه شوي دی. وکیل صاحب ته به معلومات وي. زه دا پوښتنه کوم چې ته د لوګر یو وکیل په حیثیت تا خو یو ورځ هم د دې مسلمانانو غم او نه کړه چې دغه مسلمانان دي دغه خدای پیدا کړی دا جی دي دې تدبیر ښه معلومات دی. خروار ولسوالۍ په دې یو کال کې تقریبا 300 نفره بې ګناه کسان کې مړه شو. دا نور خو پرېږده دې باره کښې دې وکیل صاحب څه کړي څه پوښتنه کړې کونجي کښې خرج کړی څه وخت خروار ته تللی څه وخت معلومات کړی نو ډېره مننه چې صاحب خیر اوسئ مهرباني صاحب. د حاجي علی احمد ورور سلامونه ته سلام وای وعلیکم سلامونه وای بالکل واقعا هغه زخمونو باندې ته اشاره وکړله چې واقعا په لوګر کې دوه ولسوالیانې ډېرې نهایتا هغه دي ناامنه دي چې اوله درجه کې خروار په دویمه درجه کې او ازرا داسې څرخ او برکې برک ده. به هر حال به ارسلا جمال سره ما د څرخ په باره کې د خروار په باره کې دومره هغه کاوه چې ارسلا جمال خدای د غرق رحمت کې یغه زه نه پېژندلم چې یغه بالاخره دا فکر کوم چې دا د ازرې د څنګه دا د خروار په مورد باندې اوس هم وروره خروار ته پروژې ورکول شوي دي پروژې نه تطبیقېږي. دا یو خروار ته موږ هغه تپو تلاش وکړو چې دې کې محلي پولیس چې دا یو هم ضرورت ده د خروار بغیر له دې نه په دې پولیسو په دې هغه باندې نه کېږي خرواریان ته نه دی حاضر. په خروار کې موږ د هغه کوشش کوو چې ځکه حکومت کمزوري باید همبستګي ملي پیوستون دا پروژې هغه مو درته هغه کړي دي متاسفانه په همغه کیفیت او کمیت سره همغه پروژې د تاسې له خوا نه تطبیقېږي په هغه کمیت او کیفیت سره چې هغه باید وي هغسې نه کي. او د کابینې په اړه چې ویلي وو باید ولسي جرګه یو فلټر په توګه وظیفه ترسره کړي، آیا ډاډمن یاستئ چې ولسي جرګه به دغه خپله دنده په سمه توګه ترسره کړي او هغه کسان چې فکر کوي چې دوی به کار ونه شي کړی هغوی ته به منفي رایه ورکړي؟ اول خو زه بالکل موږ په دې برخه کې په کمیسیونونو کې بحث کړی ده. موږ 13 کمیسیونونه په ولسي جرګې کې لرو. موږ کله چې سره ناست یو په دې نورو مجالسو کې په امتیازي وختونو کې چې کله جلسه نه شروع د هر وکیل نه دا ویلی شوي دي چې ورونو هر څه چې وشول تیر باندې به ډېر نه ګرځو راتلونکي کابینې ته باید د اهل په سترګه ګورو اهل کس ته چې وي رایه به ورکوو نه اهل چې وي چې ولاو که پلار مون وي هغه ته به رایه خو بېرته دا بیا راځي هغه ته دا ورور چې وایي چې د پیسو خبره وروره که دومره به درته ووایي ګمان حرام ده څوک د چا هغه نه وي لیدلی څوک د اسناد ونه لري هغه ونه لري شواهد ونه لري نه زه ویلی شمه نه ته ویلی شې چې ما څومره پیسې اخیستې او تا څومره پیسې اخیستې نه بالکل یو سړی به په یو شکل دی اشکالو ما ته اهل ښکارېږي بل سړی به زه به کلمانه به بل اهل خو مقصد موږ راتلونکي کابینې ته ژمن یو د ولسي جرګې د نماینده په صفت باندې موږ په خصوصي مجالسو کې په نورو مجالسو کې ویلي چې اهل ته به رایه ورکوو نه اهله سړی باید رانه تېر نه شي. غواړم وروستۍ پوښتنه په توګه تاسو نه دا پوښتنه وکړم چې آیا هیله مندي خو تاسو ډېر ښه مثبت فکرونه وکړل که نه تر دې دمه مثبت فکرونه وکړل واقعیتونو ته په کتو سره د دواړو ډاکټر صاحبانو په ټیمونو کې شته اختلافونو او بېلابېلو ډلو ته په کتو سره هغه ډله چې تاسو ورته اشاره درلودله چې دوی قومي ژبني سمتي اختلافات هم لري د دغو ډلو موجودیت ته په کتو سره آیا ډاډمن یاستئ چې د لندن له کنفرانس څخه وروسته د دوه اونیو څخه تر څلور اونیو پورې به کابینه تاسو ته معرفي شي څو د باور رایه ورکړئ ورته؟ بیا به هم زه خپل هغه موږ هم هغه څه دي زړونو مالک الله پاک ده په زړونو کې به څه خو هغه څه چې د دوی روحیاتو نه موږ لیدلي دا روحیاتو نه د دوی دا رنګونه دغسې نه وو لکه چې په زړه کې هغه دي. نو زه په دې باندې خپله شخصا په دې مطمئن یم چې په راتلونکي درې هفتو کې نهایتا درې نیم هفتو کې دا هغه کېږي معرفي کېږي خو خبره د معرفي سره کوم سحر او جادو نه ده. ګوره زه دې ورونو ته دومره وایم چې یوازې په یوه زاویه باندې هغه مه کوئ. د موږ تیر رئیس جمهور
چې د مختلفو ځاګنه ادارو نه روپې اخیستلې، هغه ادارو په افغانستان کې ګوره نفوس کړی دی، یوازې خبره نه ده، دا هم داخلي خبره ده، هم انتقالي خبره ده. دا اوس وضعیت باندې کوي وکنه، اوس وضعیت باندې ډاډمن یاستي چې دا کسان به معرفي شي په دریوونه کې، بیا هم دا غواړم تکرار کړم، ډاډمن یاستي؟ یغوی منګه سره تعهد کړی دی، یغوی په تعهد کې په خو هم کړی، پنځه سره یو کړی تعهد کړی، بیا دوه میاشتې شو، بیا د دوړو وایندوان ویل چې د لندن کنفرانس خبران دی کابینه معرفي کې لک تر لګه هغه کلیدی وزیران معرفي کې چیر معرفي نشو. نو یو دوه یو دوه نمونه خو په 50% خو یو څو نمونه درته واخیستل، دی باندې خو باید تقریبا یو څو ناسي د خلکو تسلو شي. دویمه خبره دا ده، زدي ملت نماینده، څلور وزارتونه، زدي ملت نماینده، زدي حکومت نمایندګي په هیڅ شکل د اشکالو سره نه کوم، خو دا هغه خبرې دي، هغه رازونه دي، هغه رمزونه دي چې ملت ته مخکاره کړل. خو به هر حالت به هر حالت په بار بار مونږ چې ډاکټر صاحبانو سره لیدلې دي، بالخصوص ډاکټر صاحب اشرف غنی ته په بار بارې دا اطمینان راکړی، نور ذاتی نه پوهېږم. خیر اوسې، ډېره مننه. تاسو باندې چې دا ځل په خپل ژمنې باندې ودرېږي، څو وشو کولای د امنیتي حالت سربېره د هېواد اقتصادي حالت ته هم وده ورکړو، او دغه وضعیت چې اوس ټول څه په ټاپه ولاړ دي، یو څه وخوځېږه ورکت وکړي. درنډونکو، له تاسو هم ډېره مننه چې تېرېدم، له موږ سره وئ. تر بیا ښې چارې، الله مل شه.